یو روسوال کړی دی چې یو ساروی دی او داغه په خېټه باندې بچی دی نو په ده باندې قرباني کیږي او کنه؟ الجواب بیا په دې سوال کې سوال کړی دی که دا جایز وي نو د دې ماشوم سره به یې څه کوو؟ دا دویم سوال شو. جواب د دې اولنی مسلې هغه دا دی چې دې کې د علماو اختلاف شتي چې ساروی دی تا واغستو اوښه دې راوسته، غوا دې راوسته، میښه دې راوسته، ګډه دې راوسته، بیزه دې راوسته او په خېټه څه دی بچی دی، په دې قرباني کیږي او که نه؟ جمهور العلماء او غالب العلماء او صحیح خبرم دا ده هغو دا وایي چې په دې باندې قرباني کیږي. وجه دا ده چې رسول الله سلم هغه عیبونه ذکر کړي دي د کومو نه چې به د قرباني څاروی ساتي او دا پکې نه وي، نو بهی کې دا عیب نه دی ذکر کړی چې په خېټه به بچی، دا عیب دی د رسول سلم نه ذکر کړی. نو صحیح خبره دا ده چې په دې څاروی باندې قرباني کیږي. خو د ماشوم سره به څه کوو؟ که دا ماشوم ژوندی راووتو واضح ده حلالیکه خو حلالی به یې لازم، ځکه چې هلته مور باندې هغه دې الله دپاره وقف کړی وه، دا ورسره موقف دی. دا نه چې دی به دې ساتو ځان الله نه، خو صرف د تقسیم دې لپاره کوم چې یا به ژوندی راوځي یا به مړ راوځي. نو چې ژوندی راووتو بیا خبره واضحه ده. دلته جمهور العلماء د فیصله چې دی بهم خوړی کی که دی چې ته مړ راووتو نو بیا به څه کیږي؟ د هغې دپاره هم دلیل واورئ. امام ابو داود، امام ترمذی رحمه الله روایت راوړی دی، امام ابن ماجه راوړی، امام احمد بن حنبل هم راوړی، ابو سعید الخدری رضی الله عنه هغه وایي رسول سم دا خبره کړې چې زکات الجنین زکات امه، د مور علاله ول دي سي دي لکه دغه ماشوم چې حلال شو د مړ راووتو کنه او دی حلال دی. علاله ول مطلب چې دیم حلال دی، څنګه چې مور سوا مور حلال شوه په حلالې سره. نو صحیح خبره دا ده چې کله دی مړ راووتو نو بیا هم دی خوړی کیږي به او د ده خوراک څه دی؟ جایز دی. هغه جدا مسله ده. بعض علما د طبي ناحیې نه دا خبره کوي چې د ده دا غوښه چې دی دا ښه نه وي د جسم دپاره، هغه جدا مسله ده. خو موږ دلته شرعي مسله بیانو کوي. یو سړي ته دې څه واقع راشي دی به څه کوي؟ ساروی دې واغستو او په خېټه څه دی بچی دی. اولنۍ مسله ده ثابته شوه چې دغه ساروی اغسته جایز دی قرباني دپاره. دویمه مسله بیا څه ده؟ ماشوم که ژوندی راووتو دی به مله لولی کیږي او که مړ راووتو نو هم دی حلال دی، د ده خوراک کول روا دي. والله اعلم. دا یو ورو سوال کړی دی چې کله یو سړی اراده د قربانۍ نو آیا د ده ښځه او د ده بچي ویښته او نوکان واړه کولی شي او کنه کله چې ذوالحجې میاشت شروع شي؟ الجواب دا حکم خاص دی دا هغه سړي دپاره چې څوک قرباني کوي او د ده په دې قرباني کې چې څوک راځي د هغوی دپاره نه دی، ځکه چې حدیث کې رسول الله سوي و اراد احدکم ان یضحی اراد، او څوک چې اراده لري د قرباني نه دی به ویښته او نوکان نه اخلي. اوس ته قرباني کې کور مشر ته نو ته به نوکان او ویښته دا به نه اخلي، بچو او ښځو ته ورونو ته او دوی ته چې تا سره کوم شریک دي دوی ته اجازت دی. او که داسې نه وي او دا ټولو دپاره دا مسله وي نو رسول سم به دا خبره بیا واضح کړی. هغه خو فصیح انسان چې به هغه څه ویلي په هغه باندې عمل دی. هغه دقه ویلي چې کوم کس چې اراده لري د ده دپاره دا مسله شو. کوم چې کور کې دی هغه ډېر جاهلان ما ته پته ده او تپوس یې ما نه کړی او کېدی شي بعض ملګري دلته موږ سره ناست وي هغو هم دا طریقې چې ټولو باندې د پابندي کور کې واړه او ښځه او مشران کشران ټول چې د ویښتو اغوستو نوکونو نه منع کړی شي ولې وي موږ به قرباني کوو؟ نو دا مسله د هغوی دپاره نه ده، دا خاص د هغه چا دپاره چې هغه د قربانۍ اراده لري. والله اعلم. دا یو ورو سوال کړی دی چې په حاجي باندې قرباني شتي او که نه؟ دې سوال باندې تاسو پوه شو څنګه؟
دلتا سوال مطلب زمان دا وضاحت داو چی دوی پا حجی بانی قربانی شتی و کنه دی دا آغا قربانی تا پوس نگی کم چی پا حجی دا دی دا اختر دا قربانی تا پوس که گوره من پا اصطلاح که پختو که قربانی دوانو توایو خو پا عربی که شریعت فرق کرده شریعت دا حج دی تا حجی وی او دا اختر دی تا اضحیه وی نوزه که دا عرب چی کرده تا پوس که دا علماؤنا نوم دیسه وی هل علی الحاج اضحیه پا حجی بانی اضحیه شتی لطو سوال واضح ہے خو پختو که سوال لگ پیچی دره آیا پا حجی بانی قربانی شتی او کنه مدارو سر اضافه که چه قربانی ده سه قربانی ده اختر ده پیشتی او کنه الجواب یو کار جایز ده بل کار غوره نو جایز دی چه حجی ده حج قربانی مو کی اول تا بخپل علاقه که ده اختر قربانی مو کی ده جایز ده خو غوره عمل اگه ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده و خیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم غور لار ده رسول سم لار ده رسول سم پا حجت الودا که قربانیانی کری دی ده حج خدا تی ندی نقل چی آغا قربانی ده سکری ده ده اختر یه علت سمال پر خود ده چی با دی با قربانیو که نه حجی زی مکی تا ده مکی زی ده قربانی ده حج ده مزه که من دیزی که ده و جایز خودی یو سلی وکڑا ده حج قربانی مکی او بلا ده اختر که سیده دا جایز کار ده خودی نه غوره سده چه صرف دا حج ده وکی وجه ده ده چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نرک که سره ده وچه پیغمبر طاقت نرسیده نو دریش پیت ساروی علالی ده طاقت نرسی چه یو پکی ده اختر ده قربانی ده پاره کی کولیشی که نیشی کولی کولیشی خودی نه ثابت شو چه حجی ده پاره دغ کافی دی ده حج ده قربانیانی اختر ده ده زورت نشتی والله اعلم ده رو سوال کرده چه دو مسئلی تا پوسیلی دی یوا کزسو که وکیل کم دا خپل طرف نساروی علا ولو نو آیا دیبم ویخت ناخلی و نکون مناخلی کنه دا مسئله زمان دا پاره او دوی ما یو سره دا حج اراده لری نو دیبم ویخت و نکون ناخلی او دا غچی اخلی دا عمره چی وکی و دا غینا بعد ویخت لری کئی نو دیب سعو کومی دری مسئلی شو اولنی مسئلہ چی کلت چاہتا ہوئے چی ساروے والا والالی کے زمان ترپنا بیام مسئلت تاثر تعلق ساتی دا غصر نساتی نکونا ویخت بسوک ناخلی دا چاہ چی قربانی دا دا سوکی چی وکل کڑے دینا دور سیدے جن دویو مسئلہ دا حجی را دے کڑی دا نو دیبم دا ویختونا دا نکونا منکی الجواب پا دی بانگوی دیر عوام نیدی پوا بلکه خیلی دعوی سرویه ما باز علماء بیم نیدی پوا با دی مسئله حدیث کی دادی اذا و اراد احدکم ان یضحی و تاسو کسو کی راده داری دسی شی دا اضحیه دا اضحیه تکه ہوئی زکی دیر مسئله واضحی کی نو اضحیه کم ساروی تا ہوئی اختر پا ارد چالا لولا کی دیسی نیوری چی بتاسو کی لچای راده دا حدی دا ورکوالو نو دا ویخته و نکان ناغسته دا مسئله چا پوری خاشوا اختر قربانی والا پوری حج والا پوری نه اگر که دا حجی با حج تمتو که یا حج قران که خود دا مسئله دا نده خواه یو سره ده دیسم که دیش یو سره ده دا حج دا قربانی ارادم لری او دا اختر دا قربانی ارادم لری دیخ بوس منکی دا ویخته و اغسته و نکنه خو کله چې دی عمره وکړي حج تمتو کوي عمره وکړه اوس به دی ویښته لري کوي نو دا به دی لازم لري کوي ځکه چې د دې حکم و تم شریعت کړی دم عبادت دی کم شریعت چې ویلي چې ویښته به نه اخلي هماغه شریعت څه وایي دلته به ویښته اخلي نو ټکراو به نه پیدا کوي نصوصو په منځ کې مسله واضح شوه که نه دا ګوره ډېر فایده مند مسلې دي او اکثر مسلمانانو ته واقع کی خو ډېر پکې د دې نه ندی خبر اللہ عزوجل پہل میں رحم وکی